بالکل مونږ د دغه مخ کې په قطر کې کیمپ ورته کړی وو د وخت د سلیټ ترالو هلته مونږ کیمپ وکړو د کنډیشن سره مونږ ځان بلد کړو انشاءالله پوره ورته چمتو یو میچو لپاره بالکل بنگلہ دیش خپل هیواد کې خېلو به تر سره کړی دی والي د مونږ لوبډلې تکام تاسو وګورئ د مونږ د قوت نقطه اکثره وخت په بالینګ کې وي او بالینګ د مونږ د قوت نقطه ده خو اوس مونږ الحمدلله په بیټنګ او په فیلډنګ باندې هم ډیر کار کړی ده باور یم ان شاء الله چې په بیټنګ کې به هم او په فیلډنګ کې هم مونږ خېلو به ممکن تیر یو میاشت مونږ په پیسل کې مصروف وو ولته خپل تمرینونه هم تر سره کولم دا اوس لوبي هم ولي لوبه پریکټس هم شوی تمرین هم شوی ده او ان شاء الله یو ورځینه لوبه ته مده یو هغه نه مخکې هم مونږ درې ورځینه لوبي کړی دي نیدرلند سره چې مونږ پکې ښه بریاوې ترلاسه کړې دي خو ان شاء الله هدف کوشش مونږ د سبا نه لوبه کې هم خو زلیګو خو پرفارمنس تر سره کړو کوم ایکسپیرینس کومه تجربه چې مونږ پی ایس ایل کې ترلاسه کړې ده خپل نوی تنکی ځوانان سره شریک کړې هغه کینول نه دلته ما لوبي کړې دي ای ټیم خلاف میم لوبي کړې دي ډیبیو چې کومه د نېشنل ټیم د بنگلاديش خلاف میم لوبي کړې ده او دلته می ډیر رنزونه کړې نو ډیر ډاډه یم ان شاء الله سبا یې پاره چې تیر کې می سم رقم بیټینګ کړای منډي می کړې دي نو سبا به ان شاء الله مثبت سوچ سره زموږ شمه وسلو بسم الله الرحمن الرحیم واکن دا وګوره بنگلاديش ټیم ته ډیر یو پیاوړی ټیم ده خاص کر خپل داخلي خپل وطن کې خپل هواد کې ریکارډونه لري د نمخ کې نیوزیلند او استرالیا هم دلته راغلي وا یو ته هم شیکاس ور کړی خو ځکه خپل ټیم تا ګورم او د سر سم موسم مسابقې کړي دي د نورستا کومې سره کړي مونږ ډېر خزرې دي په هغه کې حتی دوی ته ماته هم ور کړی دي او نو اخیری میچ کوم مور سره کړو ډیر کلوز میچ سره سوي خو هیڅ ډیر امیدوار یم خپل ټیم نه چې دالو به ډیر خلوبي پزړپور لوبي وي